بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د 10 کلاس د کیمستري د اخیرنی نمبر چپټر نما یو شارټ غونډه ټاپک ډیسکس کوو. دغه د زمون سره فلو شیټ ډایګرام اف یوریا فارمیشن. د یوریا فارمیشن څنګه کی ډایګرامیټیکلی ریپرزینټ کوو د فلو شیټ ډایګرام. ټیک شو. ورا زمون سره د امونیا چې کله د یوریا چې کله فارمیشن کیږي د یوریا فارمولا سټرکچرل فارمولا زمون سره دا NH2C ډبل بانډ O او NH2 دا دغه سره فارمولا ده د یوریا فارمولا. نو چې کله فارمولا موږ ډیرایټ کوو نو دا د دې پروډکشن کوو نو دا د دې لپاره را میټیریل چې کوم نو هغه زمون سره سو را میټیریل هغه زمون سره وو NH3 او د NH3 سره زمون سره کاربن ډای اکساید. نو کاربن ډای NH3 چې کوم دی د دې لپاره ځان له یو چیمبر دی. ټیک شو. په یو چیمبر کې و پروت وي او کاربن ډای اکساید چې کوم دی د دې لپاره به ځان له یو چیمبر وي. دا په یو ځان له چیمبر کې پروت وي. دا کاربن ډای اکساید دا په کمپریسر باندې کمپریسر خو پیژنې کنه چې کمپریس کوي ګیس کمپریس کوي. ټیک شو. پریشر پر راولي دا ګیس مالیکول یو بل ته نږدې کوي نو چې کله کمپریس کیږي د سره به هیټ پروډوس کیږي. سو پروډوس کیږي هیټ با پروډوس کیږي هیټ با پیدا کیږي هیټ بس کیږي پروډوس کیږي. ټیک شو. ها چې کله د NH3 په لیکوډ فارم کې من ریاکشن چیمبر ته ویسو او بل زمون سره کاربن ډای اکساید دی دا هم موږ ریاکشن چیمبر ته ویسو. ریاکشن چیمبر مقصد سره چې هغه چیمبر هغه خانه چې په کم خانه کې څه کیږي ریاکشن کې هغه چیمبر ته ریاکشن چیمبر وای. نو زمون سره دا NH3 دی دا کاربن ډای اکساید دی. NH3 په لیکوډ فارم کې دی. کاربن ډای اکساید زمون سره په کمپریس فارم کې دی ځکه دلته کمپریسر نه وی پاس کې. نو دا دواړه به لاړ شي څه ته ریاکشن چیمبر ته. چې ریاکشن چیمبر ته ځي نو الته به څه کوي هیټ هم ورسره دی. نو چې هیټ ورسره دی هیټ به څومره وي 200 ډیګري سنټیګریډ او پریشر به څومره وي 200 atm دا بسوي دا پریشر وي. نو چې کله دا دوانو ته موږ پرووایډ کړی وي نو دیو دوانو به په خپل منځ کې ریاکشن وکړي. NH3 او کاربن ډای اکساید د دینه به یو کمپاوند جوړ شي. هغه کمپاوند ته موږ څه وایو امونیم کاربامیټ وته وایو. څه ورته وایو امونیم کاربامیټ. د امونیم کاربامیټ فارمولا دا NH2C ډبل O NH4 دې ته موږ امونیم کاربامیټ چې کله امونیم کاربامیټ جوړ شو دی امونیم کاربامیټ لبا فردر د دینه نور هم فردر ورکو هیټ ورکو فردر بوله ورکو هیټ ورکو چې فردر ولا هیټ ورکو په دې چیمبر کې یاره دې لپاره بل چیمبر هم دغه کولای شي باقي کې ولا موږ فردر هیټ ورکو یا ولا په دې چیمبر کې هم فردر هیټ ورکولای شي. چې فردر ولا هیټ ورکې نو د دینه ما دا کم واټر چې دی دا به موږ څه کوو ریموف کوو. چې واټر ته ریموف کړي نو دلته څلور هایدروجن دي دوه هایدروجن به د دې نه ریموف شي او دلته دوه اکسیجن دي یو اکسیجن به د دې نه ریموف شي. نو واټر به څه شي واټر به ریموف شي واټر به څه شي واټر به ریموف شي. ټیک شو. چې کله واټر ریموف شو نو امپورټنت خبره دلته دا نه واټر هم ریموف شو. بل امپورټنت خبره دلته دا ده چې دلته د یوریا فارمیشن هم وشو. د چا فارمیشن وشو د یوریا فارمیشن هم وشو. د دې نه بعد بیا زمون سره یو بل بلاک ته یو بل چیمبر دی هغه بلاک ته هغه چیمبر ته ایواپوریشن بلاک یا ایواپوریشن چیمبر وایي. په دې کې باندې څه کیږي ایواپوریشن کیږي ځکه چې دلته یوریا هم دا دلته واټر هم دی یوریا هم دا واټر هم دی نو د دې واټر به اوس ایواپوریشن کیږي. څه به کیږي ایواپوریشن به کیږي نو په دې چیمبر کې به د دې ځګینه واټر څه کیږي ایواپوریټ کیږي. څه به کیږي ایواپوریټ کیږي. د دې نه بعد با بیا څه چل کیږي د دې با ګرینولیشن کی. ګرینولیشن مقصد دا دی چې دا به دانیدار فارم ته اوړي دا به د دانې په شان شکل ته اوړي. نو دا زمون سره ګرینولیشن بلاک دی او لاس نمبر با موږ څه چل کوو د دقیق ګرینولیشن بلاک نه با موږ دا څه کوو کلیکټ کوو. کلیکټر ته به لیږو مقصد دا دی په یو سیس کې به کلیکټ کوو. دا زمون سره فلو شیټ ډایګرام اف یوریا فارمیشن چې په کومه طریقه باندې زمون سره یوریا فارمیشن کی. اوس یو امپورټنت بل کوېسچن دی چې کیلکولیټ د پرسنټیج اف element in urea. ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. په یوریا په بوجي باندې داسې لیکلي دي په هغې باندې لیکلي دي نایټروجن
नाइट्रोजन ما تاسو ته ویلي چې نایټروجن 46.76% یا 66% د په لیکلي نایټروجن فرټیلایزر د ته هم وایي د یوریا ته ولې ورته وایي د دغه د کیلکولیشن د پارامټر څه دی فارموله سره هغه فارموله وایي دا هغه فارموله ده percentage of element مقصد دا دی چې ته په د یوریا کې د یو element percentage معلومه لکه فار ایگزامپل زب کې د نایټروجن percentage معلومه ټیک شو از ایکوال ټو بیا دلته لیکل دی ا مقصد سره اټامیک ماس د ا مقصد سره اټامیک ماس د ا مقصد سره اټامیک ماس او اټامیک ماس تاسو پیژنئ چې what is mean by atomic mass موږ څه ته وایو د اټم چې کوم ماس دی is called atomic mass. The mass of an atom is called atomic mass. Short definition. या दस हम लिखेले शी कि the number of proton present in nucleus of an atom is called atomic mass. The sum of proton are neutron. The sum of proton are neutron present in the nucleus of an atom is called atomic mass. Dita bang so atomic mass. The number of proton आहे तर atomic number वाय ठीक शो ها نو د نایټروجن اټامیک ماس زمون سره څومره دی د نایټروجن اټامیک ماس دا یا ساتي چې د یو نایټروجن اټامیک ماس زمون سره 14 دی سره 14 دی نو په یوریا کې وګوره یو نایټروجن داري بل نایټروجن داري نو زمون سره اټامیک ماس اولولي کې سره 14 دی د دلته سوې چې په نمبر کې ولا ضرب ورکړي پس کې ولا ضرب ورکړي په نمبر اف اټم په دې کمپاوند کې د دې الیمنت نمبر څومره دی د اټمونو په کې سودي نو 2 دی نو 2 دی پکې نو په 2 کې ولا ضرب ورکړي او بیا یې سره کله ډیوایډ بای ماس ټوټل ماس اف ا کمپاوند د دې کمپاوند ټوټل ماس څومره دی ټوټل ماس تاسو څنګه راپاسې ګوره د یو نایټروجن 14 دی نو 2 بسو شي په 2 کې ولا ضرب ورکړي 28 شو د یو هایدروجن 1 دی نو 100 هایدروجن دی سلور دی په 4 کې ولا ضرب ورکړي نو 4 شو 28 او 4 32 د یو اکسیجن زموږ سره څومره دی 16 نو په یو د یو کې په ولا ضرب ورکړي 32 او 16 سره زی 32 او 16 48 سره زی او د یو کاربن اټامیک ماس زموږ سره څومره دی 12 دی او یو د نو په 1 کې ولا ضرب ورکړي 12 راځي نو 48 او 12 60 نو ټوټل زموږ سره د دې دغه سره راغی 60 راغی سره 60 راغی ټیک شو دا د فارمولا او ملټیپلایډ بای 100 ځکه چې پرسنټیج معلومو چې په ضرب په 100 کې ولا ضرب ورکې نو د مقصد سره د مقصد د پرسنټیج نو د دې نه زمون سره سره راځي د دې نه راځي نایټروجن is equal to 46.67% دا دومره د دې خبرې مقصد دا دی چې دومره پرسنټ نایټروجن موجود دی پس کې دومره پرسنټ نایټروجن موجود دی په یوریا کې اوس د دې نه علاوه هایدروجن معلومو نو هایدروجن به څنګه معلومي هم دقه طریقه را ګوره پرسنټیج اف هایدروجن داسې بولی کې پرسنټیج اف هایدروجن از ایکوال ټو هایدروجن زموږ سره اټامیک ماس 1 دی سودی سلور دی په ټوټل باندې ډیوایډ کې په 60 باندې او ضرب ولور کا په 100 کې په 100 کې ولا ضرب ورکې نو دینه تقریبا راځي 6.66% دومره په کې سوي دومره په کې هایدروجن د دې علاوه کفرس کته اکسیجن معلومي نو د قشان کیلکولیشن وکا اکسیجن زموږ سره څومره دي د اکسیجن اټامیک ماس 16 دی نو سودی یو دی په یو کې ولا ضرب ورکې دوباره 16 راځي او ډیوایډ کې په ټوټل ماس زموږ سره دی کمپاوند 60 دی او پس کې ولا ضرب ورکې په 100 کې ولا ضرب ورکې نو د دینه بسره شي د دینه آی تھنک 20 دلته موږ پرسنټیج راويسته د دینه آی تھنک راځي 26.67% دومره پکې سره دومره پکې په د یوریا کې اکسیجن موجود دی د دې نه علاوه کاربن زموږ سره سره د کاربن پرسنټیج به څنګه راوباسي طریقه ټوټل سیم د خو اټامیک ماس چینج کیږي ځکه چې اټمونه ډیفرنٹ دي د کاربن اټامیک ماس 12 دی سودی یو دی نو په 1 کې ولا ضرب ورکې بیرته به سره راځي 12 راځي ډیوایډ کا په ټوټل ماس اف ا کمپاوند د ټوټل ماس اف ا کمپاوند څومره دی 60 نو 60 مولر ماس وته هم وي مالیکولر ماس وته هم وي او دغه چې کم دی total mass of compound simple داسې ورته هم ویل شي او multiplied by 100 multiply 100 کې ول سره ورکړي ضرب ورکړي نو دې نه راځي 20% نو دا ټول چې مونږ جمع کوو نو ټوټل به زموږ سره څومره وي ټوټل یوریا چې کم دی د دې پرسنټیج به 100% وي خو یو په 100 کې یو لکه فار ایگزامپل د دې ټوټل پرسنټیج 100 دی نو نایټروجن په دې 100 کې څومره چې 0.7 چې دا پس کې دا په یوریا کې د دې پرسنټیج دومره دی ټوټل خو د دې پرسنټیج 100 شو ها بیا به د هایدروجن پرسنټیج څومره دی د هایدروجن پرسنټیج په کې دومره دی په دې فارمولا باندې به راوباسي بیا به د اکسیجن پرسنټیج څومره دی
د اکسیجن پرسنټیج پکې دومره دی په دې فارمولا به یې راباسي ټول به په دې فارمولا بیا پکې د کاربن پرسنټیج څومره دی دومره دی په دې فارمولا به یې راباسي نو مینلی دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ که فرض که داسې کوېسچن دله راشي چې زموږ سره په نایټروجن کې څو ایلیمنټ دي نو ګوره زموږ سره پکې یو ایلیمنټ نایټروجن دی یو هایدروجن دی او بل پکې سره اکسیجن دی بل پکې کاربن دی نو ایلیمنټ څلور دي څو دي ایلیمنټ څلور دي ګوره هایدروجن دی نایټروجن دی اکسیجن دی او کاربن دی څلور ایلیمنټ دي خو که فرض که څوک درنه داسې کوېسچن وکړي چې اټمونه څو دي نو اټمونه بیا ډېر دي ها ګوره دی خو ګوره درې اټمونه دا دي او درې دا دي شپږ شو او دوه اټمونه دا دي اته شو اټمونه اته دي خو ایلیمنټ څلور دي ځکه چې په دې په اتو اټمونه کې دوه نایټروجن دي نو ایلیمنټ به په یو حساب دی که اټمونه ډېر وو لکه فار ایگزامپل 100 هایدروجن وو نو ایلیمنټ دا په یو حساب وي خو که فرض که اټم حساب وي نو بیا به 100 اټم حساب وي بیا به 100 ته یو اټم نشي ویلی دا ډېر 100 اټمز دي خو ایلیمنټ یو دی ها نایټروجن اټمونه دوه دي خو ایلیمنټ یو دی هایدروجن اټمونه څلور دي خو ایلیمنټ یو دی اکسیجن اټم هم یو دی ایلیمنټ یو دی کاربن اټم هم یو دی ایلیمنټ هم یو دی نو دی کوېسچن ته به سوچ کوئ دا زموږ سره فلو شیټ ډایګرام اف یوریا فارمیشن او دویم نمبر زموږ سره کلکولیشن اف لکه پرسنټیج به موږ د یو ایلیمنټ په یوریا کې څنګه معلوم